په افغانستان کې د جګړې څخه نور خلک ستړي سوي او د سولې غوښتونکي دي. د نورو ولایتو ترڅنګ هلمند کې هم بېلابېلې غونډې لاریونونه د سولې غوښتنې په موخه ترسره سوي دي. خو دا ځل په هلمند کې یو بل نوښت سره د دې ولایت د ناوې ولسوالۍ دیني عالمان لخوا جګړې ته د پای رسولو او د اوربند غوښتنې په موخه مسجد پر مسجد ګرځي او د سولې پیغامونه خپروي. مولوي جان آغا چې د دې ډلې مشر دی، دی وایي موږ مسجد پر مسجد او کور پر کور ګرځو ترڅو خلک دې ته واڅوو چې د اوربند او سولې کولو غږ را سره بدرګه کړي. د دې کار هدف هم دا دی چې د صلح غږ، د صلح پیغام تر خلکو پورې ورسوو، تر ولسونو پورې ورسوو، تر مساجدو پورې ورسوو، تر کورونو پورې ورسوو. هر چا د صلح غږ ورسوو چې موږ علما هم صلح غواړو. یوازې دا نه چې نور خلک علما هم صلح ته ضرورت لري، موږ علما هم صلح غواړو، ټول خلک صلح غواړي. تر دې وړاندې هلمند کې د سولې ولسي حرکت راپیل سوی و چې لا هم دوام لري. خو دا ځل په بل نوښت سره دیني عالمان مسجد په مسجد ګرځي او له خلکو غواړي چې خپل بچان سولې ته راوبولي. دغه دیني عالمانو د دې حرکت لومړی ګام په ناوې ولسوالۍ کې کښېښودی او وایي په روانه جګړه کې په لکونو انسانان وژل سوي دي او نور د دې زغم نه لري. شهیدان لرو، د طالب په کور کې موږ 70,000 شهیدان لرو، په ملکیانو کې 70,000 شهیدان لرو، موږ په لکاو کونډیانې لرو، په لکاو یتیمان لرو او په لکاو معیوبین و معلولین لرو او موږ په لکاو محبوسین لرو، په بند کې په زندان کې ناست دي او موږ په لکاو مهاجرین لرو. زموږ مځکې شاړې سولې، زموږ وطن خراب سو. نوم مې نور احمد دی، په دغه کلي کورو کې ګرځو او هدف مو دغه دی چې سوله راسي، سراسري سوله او اوربند چې دواړو خواو زموږ دغه غږ به دوی باندې پر دوی باندې چې دوی سوله وکړي او اوربند وکړي. هلمند یو له هغه ولایتونو څخه دی چې روانې جګړې د ماشومانو او ښځو په ګډون د ډیری کسانو ژوند واخیستی او ډیری بیا فکر کولو ته اړ کړه. خو دغه د اوربند او سولې غوښتنې په موخه راولاړ سوي دیني عالمان وایي د تاوتریخوالي په کمښت کې ګټه نسته، باید لومړی اوربند او وروسته سوله وسي. زموږ هدف دغه دی چې دغه خلک په دې پوه سي چې نور باید دوی چپ پاتې نه شي، خپل اواز تر ټولې دنیا پرې ورسوي چې نور موږ جنګ نه غواړو، موږ اوربند غواړو، موږ نور د جنګ څخه ډېر ستړي او ستومان وي. بس زموږ هدف دا دی چې موږ په کلیو بانډو کې وګرځو او د علما راټول کړو او د ولسونو پورې دا هدف ورسوو چې ولسونه په دې ته جوړ کړو چې راولاړ سي، نور بېده پاتې کېږي مه، ځکه چې بېده پاتې کېدل مرګ دی، راپورته سي او د اوربند غوښتنه وکړي، د سولې غوښتنه وکړي. هر وخت هر ځای د اوربند غوښتنې ترسره سوي، خو ولې ښکېلې غاړې ورته غاړه نه ایږدي، نو وبه کتل سي چې دا ځل څه کېږي.